السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما محترم و عزتمندو، نن زه تاسو ته داسې دعا خیم چې که یو انسان په اخلاص، یقین او تسلسل سره ووایي، الله جل جلاله به تقدیر بدل کی. هغه دعا چې یو مسافر بې کوره، بې وسه، وږی یوازې انسان وکړه، الله جل جلاله هغه ته هر څه ورکړل، نه یوازې رزق بلکې کور، نکاح، عزت، سکون او هغه مقام چې نوم یې تر ننه پورې ژوندی دی. دا حضرت موسی علیه السلام دعا ده، مګر د دې تر شاوخوا اوږده قصه ده، د هجرت، د تنهایی، د مظلومیت او بیا د الله جل جلاله د برکتونو باران. نو راځئ چې په تفصیل سره دا دعا واورو. زما محترم و عزتمندو، حضرت موسی علیه السلام د فرعون په محل کې لوی شوی و، خو که څه هم د هغه بادشاه په کور کې هر څه و، خو زړه یې د مظلوم خلکو سره و. هغه خلک څوک و؟ بني اسرائیل، د حضرت یعقوب علیه السلام اولاد، هغه قوم چې یو وخت عزت درلودو، خو په دغه وخت کې د فرعون د ظلم لاندې غلامانو. په هغه وخت کې قبطیان د فرعون خلق امیرانو، د بني اسرائیلو غلامان او بې وسه او بې عزتو. که یو غریب بني اسرائیلی مړ شي هیڅ حساب به نه و، خو که یو قبطي ته څوک څه ووایي نو سخته سزا به یې ورکوله. دا حالات نن هم شته، یوازې نومونه بدل شوي دي. نن هم مظلوم دی، خو الله جل جلاله خپلو بندگانو ته د خلاصون لاره ښیي. حضرت موسی علیه السلام په دې ظلم کې لوی شوی و، خو هغه د دې ظلم سره عادي نه شو. هغه د مظلوم غږ اوریده. دا هغه څه و چې د هغه تقدیر بدل کړو. یو ورځ حضرت موسی علیه السلام د مصر په بازار کې تیریده. ناڅاپه یې واوریدل چغې د امداد امداد، آواز یې کو چې زه مظلوم یم. موسی علیه السلام وګرځېده. یو بني اسرائیلی او یو قبطي په جګړه اخته و. بني اسرائیلی په عاجزۍ سره چغې ووهلې، ای موسی، دا قبطي غواړي چې ما ووجني. موسی علیه السلام د مظلوم د ملاتړ دپاره قدم کېښوده. هغه قبطي ته یې ګزار ورکړه، مګر دا ګزار دومره قوي و چې سمدستي هغه مړ شو. موسی علیه السلام ولړزېد، سترګې فراخه شوې. وی ویل دا د شیطان کار دی، بېشکه هغه ښکاره دښمن دی. بني اسرائیلي وتښتېد او موسی علیه السلام پوه شو چې دا د ازمایش او د عواقبو وخت دی. بله ورځ موسی علیه السلام بیرته هم هغه لاره باندې تیر شو. حیران شو چې هم هغه بني اسرائیلي بیا له بل قبطي سره جګړه کوي. موسی علیه السلام ورته وویل، ته خو ډېر جنګېدونکی، هر ورځ د چا سره جګړې کوي. مګر هغه بني اسرائیلي چې تېره ورځ د مرستې او د امداد غږ کړی و، اوس یې بیرته غوسه شو او ناڅاپه یې چغه کړه، ای موسی، آیا ته غواړې چې ما هم ووجني لکه پرون دې چې هغه سړی وجلی و؟ دا خبره اوریدونکو ته ورسېده. یو کس منډه کړه او راغی، ای موسی، د فرعون مشران ستا د وجلو پلان لري، زر د دې ښار نه وځه. موسی علیه السلام پیشو د نورو پاتې کېدلو وخت نه دی. همدغه وخت حضرت موسی علیه السلام د مصر نه ووت. نه سامان، نه خوراک، نه ملګري، نه لاره ښودونکي، یوازې څو ورسره الله باندې یقین. هغه روان شو. د شپې په تیارو کې، د غرونو ښکته لارو کې، اوږدو لارو کې سترګې د ستړتیا نه ډکې وي، خپې زخمي وي او زړه د الله سره. سوچ وکړئ، یوازې، نه څوک او نه څه خوراک. خو هغه کله هم نه ویلي چې ولې زه، بلکې تل دا تکرار کړی، الله به لاره ښیي. تر دې چې ورسېده مدین ته، یو ښار چې هغې ته یې ژوندون نوې دروازه پرانستلی شوه. مدین یو نوی ښار، نوې هوا، ناشنا خلک. موسی علیه السلام وږی
او ستړی او هغه کوی ته ورسید. هلته یو لوی ګڼه ګوڼه وه. خلک خپل ځناور اوبه کول، خو دوه جینکۍ لرې ولاړې وې. نه یې جرت کو چې نږدې شي. موسی علیه صلات وسلام ورغی او په نرمۍ سره یې ورته تپوس وکړو، تاسو ولې ولاړ یئ؟ خپل څاوري ولې نه اوبه کوئ؟ یوه جینۍ په شرم او حیا سره وویل، موږ انتظار کوو تر څو ټول خلک لاړ شي، نو موږ کمزوري یو او نه غواړو چې سړیو کې هم ګډون وکړو. دا جینکۍ د حضرت شعیب علیه صلات وسلام لوڼه وي، یو پیغمبر چې په مدین کې ژوندی و. دا دوه جینکۍ په داسې کور کې لوی شوي وي چې د عفت او د شرم یې ورته زده کړی و. موسی علیه صلات وسلام زړه وخوځېد. موسی علیه صلات وسلام بیرته د دې چې چا څه وغواړي، چې څه کوم غرض ولري، یوازې د الله لپاره، یوازې د مظلوم د مرستې لپاره قدم کېښوده. هغه دروند ډول یې پورته کړه، هغه ډول چې معمولاً څو کسانو پورته کولی شو. موسی علیه صلات وسلام یوازې ځان له هغه پورته کړه او اوبه یې راوویستې او د دوی څاوري اوبه کړل. هیڅ معاوضه، هیڅ ستاینه، هیڅ شهرت، یوازې اخلاص او غیرت. بیا د یوې ونې لاندې کېناست، ستړی، وږی او زړه له کومې د خوښه چې د مظلوم سره مرسته وکړي. بیا هغه یوازې کېناست، نه کور نه کورنۍ، نه څه د خوراک څښاک او نه بل څوک، یوازې هغه او د هغه رب. سترګې د ستړتیا نه تړلی شوې وي، خو زړه یې یقین نه ډک و. لاسونه یې پورته کړل او د عاجزۍ په ټول لوړ مقام کې وویل، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. ای زما رب، زه ستا هر هغه خیر ته چې ما ته نازلی سخت محتاج یم. دا یوه لنډه جمله وه، خو دومره جوره وه، دومره فراخه، دومره بې غرضه چې په هغه شپه کې اسمانونه ولرزول. موسی علیه صلات وسلام د الله نه نوې کورنۍ وغوښته، نه پیسې او نه تاج او تخت. هغه وویل، زه ستا هر خیر ته محتاج یم. الله جل جلاله هغه ته داسې خیر ورکړو چې د هغې تصور هم نشي کولی. لږ وخت وروستو یوه جینۍ راله، مګر داسې چې سترګې ځمکې ته ښکته وې، او په نرم او شرم حیا سره یې وویل، ای سړیه، زما پلار تاسو ته بلنه درکوي. هغه غواړي چې تاسو د دې مرستې په بدله کې څه درکړي. موسی علیه صلات وسلام د هغه ځای نه پاڅېد او د هغه کوی نه لاړل. حضرت شعیب علیه صلات وسلام په بوډاوالي حالات کې و. د موسی علیه صلات وسلام ته یې هرکلی ووي، هغه ته یې ډوډۍ ورکړه او د هغه د اخلاقو ستاینه یې وکړه. بیا یې ورته وویل، ای موسی، زه غواړم چې ته زما سره 10 کاله خدمت وکړي او په بدله کې به زما یوه لور تاله درکړم. موسی علیه صلات وسلام ورسره ومنله. هلته اوسېده، کار میلو شو، امانتدار ثابت شو. بیا د هغې عفیفي شرمنده کوونکي جینۍ سره نکاح وکړه. دا داسې وه چې یوازې د یوې دعا برکت ورته کار ورکړی شو، د اوسېدو ځای ورته ورکړی شو، نکاح یې وشو، امن او سکون یې ترلاسه شو، او بیا وروستو ورته پیغمبري مقام هم ترلاسه شو. زما محترمو عزتمندو، موږ څه کوو؟ موږ شکایت کوو، رزق تنګ دی، نکاح نه کېږي، کور نه لرم، سکون نشته، خو دعا نه کوو، یا یې که کوو نو په زړه نه یې نه کوو. موسی علیه صلات وسلام موږ ته دا سبق راکو، کله چې هر څه ختم شي نو الله ته رجوع وکړه. نه د شکایت کولو وخت دی، نه د نااهلۍ کېدلو وخت دی، هغه وخت دی چې هر څه ختم وي، هم هغه وخت د قبولیت وخت دی. الله جل جلاله فرمایي، ادعوني استجب لکم، ما ته غږ وکړئ، زه به درته جواب درکړم، خو شرط دا دی چې اخلاص، یقین او تسلسل وي. که تاسو غواړئ چې رزق هم فراخه شي، نکاح هم آسان شي، سکون راشي، کامیابی درته راشي، نو دا دعا، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، 100 ځلې هره ورځ ووایئ او 40 ورځې مسلسل په یقین سره او په اخلاص سره. په دې کې باور وساتئ چې الله به یقیناً ستاسو ته بدله درکوي، خو په دې شرط چې تاسو حرام خوراک پرېږدئ، حرام کارونه توبه وباسئ، د الله په حکمونو ټینګ اوسیږئ. بیا وګورئ چې ستاسو ژوند څنګه بدلیږي.
زما محترم او عزتمندو، دا یوازې دعا نه ده، دا د ژوند د بدلولو نسخه ده. د هغه کلمه ده چې بې کوره بې وسه مسافر په یقین سره وویله، الله جل جلاله هغه ته د دنیا او د آخرت خیر ورکړو. نن نه یې شروع کړئ، لاسونه پورته کړئ، د موسی علیه السلام په شان یوازې کینئ او ووایئ ربي انی لما انزلت الی من خیر فقیر.